ظالمہ دا اللہ دردناکی سزا تا پا دی دنیا کی تیار اسی کا دیر آن قریب دربانی را روانہ دا او آخرت کی مرتا تیار اسی کا قبر کی مرتا تیار اسی کا زمن رب دا وینی دی من جم دعوائی ہو اے ظالمہ تا دا محمد الرسول اللہ دا حدیث دشمنے تا دا شیخ عبدالحمید دشمن نئی تا دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا قرآن را اوڑے شوی دشمنے تا دا رب العالمین دا توحید دشمنے تا دا رب العالمین دا دلائل پیش کردہ دا توحید دشمنے تا دا انبیاء علیہ السلام دا اوڑے شوی نظریہ ایمان دا حدیث دشمنے او تا چی دا زمن شیخ وجنے ندا دا دی وجنے نوجنے چگینی دا تا تا سا کنزلی کری نی تا تا سا عصیت نمال یا دا جان در رسولے رے دا صرف پا دی جرم بانی وجنے چی دے امر بالقسط کون کے ہو انصاب بانی دا خبرہ کولا دا اللہ دا وحی دعوتی چلاو نمان دا مولا زیر ورکو فبشرهم بعذاب علیم دس انسان لوئی زیر ورکا پس دردناک سزا بانی نو اے انسانا اے ظالمہ دا اللہ دکی دردناکی سزا تا پا دی دنیا کی تیار اسی کا دیر آن قریب دربانی را روانہ دا او آخرت کی مرتا تیار اسی کا قبر کی مرتا تیار اسی کا ذکر دا سمنگ رب یعنی دی دا سمنگ رسول منگ ترہ رسولی آگت جبریل امین را اوڑی دی دا عرصن دا فیصل الہی کلام الہی را دلے دے فبشرهم بعذاب علیم او دس خلقو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سزا بیان کرے گا چھو پس سزا گانو کی ناکار ترین سزا دا آگا چھا دا چھا آگا دا اللہ انبیاء وزنی یا بیال آگا خلق قتل کے جکم حق پرست علماء دی حق پرست علماء وزنی نویدہ ناکار ترین سزا والا بیم مخلوقات دا اللہ تعالیٰ کی او عزت مند دلتا ابن جریر طبری رحمہ اللہ یہ واقعہ مرا نقل کی چھو یہودو دورد پس ہر کی تاسو سوچو کئی در طول نسیاد دشمنان دا وحی دشمنان دا حق اگر یہود خلق دی یہودو دورد پس ہر کی دریس ملیخ پیغمبران علیہ السلام شہیدان کرو او دے دردی ورزی مازیگر کن کے علماء حق پرس را پاسن چو وزاری والو دا ولی تاسو دا اللہ پیغمبران دا اللہ دا دین بیان ان کی دا اللہ دا وحی بیان ان کی دا تاسو شہیدان کرو یو سل او یا علماء حق پرستی دا دنی ورزی پر مازیگر کی دی شہیدان کرو او ایدونا سر پر دی خلقو نوسوے چی خپل روزگارنے بن کروے دکانونے بن کروے دا سسندی لکھنے اللہ عز و جل دسی خلقو ببارک فرمائی اولئیک الذین حبتت اعمالهم کتوے ما روجینی ولی دی کتوے ما منزون کری دی کتوے ما حجون کری دی کتوے ما صدقی ور کری دی کتوے ما دیر تلاوتن کری دی و دیر نکیم کری دی زمن درب وائی دا حق خلق دی چید دی اعمال سارح اللہ برباد کری دی فی الدنیا والآخرہ پا دنیا کم برباد دی و آخرت کم برباد دی وَمَا لَهُم مِن نَاصِرِينَ اللَّهَ وَيْدَ دِي بَسُوك مَدَدْگَار ہم نبی اللَّهَ بَدِي مَدَدْگَار بُرُكِ سَبُوْتَر بَدِي اللَّهَ بُرُكِ او دا زمن دا رب وینا لا یقیناً دا دیر امی احسان حدا منگو تاصلا خلاکین تاریخ دا سداستانون نڈک دے نزر طول اخبرو ملگرو تدا تلقین کوم چی منگو تاصل طول با پدیزے کی ٹھیک دے چھو خفوئی و غمجن بیو مصیبت و پریشانی در آمان راگلی دا ولیکن ہا دبوائیو چسنگ زمند رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیلو ان القلب یحزن زلط دکو درد و رسی کی غم پریشانی پی رازی والعین تدبع اوستر کی افکر آبائی ولیکن لا نقول الا ما یرضی ربنا نبوائیو منگا مگر اغبوائیو چکم زمند رب لخوشا لون کی خبری بھی منگ دد پا فراق بانی خفیو ولیکن یاد ساتھئی دادی آغا باطل پرست ظالمان یقین ہو کی چی دا دین دا شیخ عبدالحمید نمخ کی ہم ہو او دا شیخ عبدالحمید نباد بہمی دادا وحی دین دادا رب العالمین دین دے دادا کم انسان جوڑ سوئے دین ندے دادا کم فرقی جوڑ سوئے خبری ندی داد رب العالمین وحیہ داد اللہ کتاب دے داد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث دی
شیخ عبدالحمید نو دا دین وو او هغه به نه یو دا دین به وي چې کوم مقصد دپاره تا دا عظیم ظلم وکړو نو هغه مقصد ستا نشي ترلاسه کېدی، په دې باندې ته د الله دین نشي ختمولی. باقی شهادت یو مرتبه ده، یو مقام دی چې الله یې په ډېرو کمو خلکو باندې تقسیموي. نو عزتمندو عاقله، موږ دا د شهادت یو مقه ګڼو، او یقینا چې کومې خوارۍ هغې کړې وي خپل خو خپل دا د علومو نه دا د خپل اهل حدیث ورونو نه خویندو نه علاوه احناف ورونه څونه سراب شو. عوام احناف څنګه ما ته علم دی، ځکه زما ډېر قریبي دوستو عوام احناف سکے لوی لوی مفتیان هغه د دوی د علومو نه سراب کیدل، بلکې مفتیان سکے د بعض مدارس شیخ الحدیثان چې ما ته پته چې هغه ودیل راتل او تخریج الحدیث و دراسة الاسانید او جرح و تعدیل او دارنگ علوم دا حدیث مبارکه و دا بیدارین لستل او دی برتخب پا پراخ دلی بانی دا در سنور کول. ما او تا یو موقع کیم یه مای شیخ سب تاس تا پتا دا چه دل خلق دا سیری اغا ستاسو ندا ترتیب و فن زدکی بے اولتا دا علی دیسو بخلاب بانی استعمالی. ما تا وی نا زمنگ دا فکر او سوچ دی چې کوم څوک د حدیثو د خوند او مزې نه خبر شي نو که هغه باندې د نورو فرقو رنګونه ډېر هم خطوي نو څنګه ساغه د حدیثو د رسول الله دپاره غیرت کوي او هغه کې نرمي راځي. وایي شیخ عبدالحی لکنوي ته ګورې نه هغه کې څونه نرمي راغلې وه، څونه یې د حق مسایلو تایید کړی دی. داسې نورو ته ګوره، نورو ته ګوره، ډېر نمونې به هغې داسې پیش کولې. نو یقینا هغې خپل خو خپل نورو اهل علم ته به هم هغې دا د فن حدیث علم ورپرو او لږ شاګردان نو په سوونو نه په زرګونو شاګردانو د هغې په نیت باندې به د هغې نه د عربو عجمو خلکو درسونه دا حدیث مبارکه وویل. زما په مشایخو کې دی کے پی کے او دی ټول پاکستان کی ماتا پا علی دیسو مشرانو کی دسو سوک ندے معلوم چی آغا د 200 کرتو نزیاد صحیح مسلم استاستا دا اول نا آخر پوری لستل قراءت کڑی سوا دا دا شیخ محترم نا چی کم نن وفات دے چی مونگو توس دا دا پا تعزیت کی راجم ای 200 کرتو نزیاد دا دی صحیح مسلم دا اول نا آخر پوری پا بیل بیل استاز بانی قراءت کڑی ہو او په دنیا کې هغه عالي سند چې د کومو خاصو خلکو سره به و هغه عالي سندونو والو نه په ټول پاکستان کې تقریبا دا یو شیخ محترم و چې په بعضې اړخونو کې د دوی سند زموږ د باقي تمامو مشایخو نه اوچت او عالي سند و. الله عز وجل ډېر خصوصیات ور نصیب کړي وو، الله عز وجل ډېر لوی صبر و حوصله ورکړې وه، ډېر جرأت او شجاعت یې ور نصیب کړی و. خو عزتمند و د دوی دا مشن چې کومې مونږ تاسو ته راښودلی دی د قرآن و سنت دا خدمت دا به انشاءالله مونږ تاسو نه پرېږدو. نبی صلی الله علیه وسلم واقعات وفات دا د دې تکلیف نه ډېره غټه وه، خو صحابه کرامو د نبی علیه السلام د وفات په وجه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مشن نه پرېږدی. د خلفای کرامو د هغې د شهادتونو د هغې د وفاتونو واقعات هغه د دینه ډېر زیات سخت و، خو لاکن هغې ګوره دا خپل مشن نه و پرېښی. انشاءالله مونږ تاسو به هم د قرآن او د حدیث مبارکو دا دعوت دا به کوو که خیر وي او تا آخر حیات په دې باندې د الله نه استقامت غواړو انشاءالله داسې به کوو که نه که خیر وي. او دغه ظالمانو باره کې به مونږ دا اپیل کوو چې زمنګ د ملک سربراهان هغې دې زر تر زره د دې صحیح معلومات وکړي او اسې نه مونږ ته دا داسې ښکاري چې دا فرقواریت له هوا ورکولو یو صورت دی، اسې نه چې د دې په نتیجه کې نور داسې شریان فسادیان راپاسي او هغې هم بل اړخ ته دویم نورو ډلو کې دغه شانته کې ناکاره واقعات راپېښ کړي او د دې نه بیا زمونږ په دې ښایسته امن امان والا ملک کې د فرقواریت یو داسې جنګ ونښلي چې هغه بیا د سړېدو د ختمېدو نه وي. نو د دې وجې نه تمام مشرانو ته زما دا اپیل دی، بلکې د ټولو مشرانو ورته دا اپیل دی چې زر تر زره د دغې مجرمانو ظالمانو سراغ ولټی او هغې د خپل انجام بد ته ور ورسئ د کومې چې هغې مستحق او لایق دي او د فرقواریت د جنګ دا شر او فتنه دا په دې ملک کې ختمه کړي. الله عز وجل دی زمونږ ستاسو دا ملک په خپل رحم او فضل باندې محفوظ او مأمون وګرځئ.
او الله عز وجل دې زموږ استاد دا کله زموږ استاد مدارس زموږ استاد جمعتونا دا دې ټول محفوظ او مأمون وګرځي. الله عز وجل دې زموږ استاد د ټول مسلمانانو بلاد په خپل حفظ او امان کې واخلي. څوک چې اسلام او مسلمانانو ته بد اراده لري الله دې داغي دا ناکاره عزائم داغي په سینو کې هغې باندې واپس ساړه کړي او ختم کړي. هغه دې الله په دې خپلو مکرونو کې په خپله راګیر کړي او الله دې د اسلام او مسلمانانو له حفاظت ور نصیب کړي. یا اله العالمین څنګه چې تا فرعون څنګه چې تا نمرود څنګه چې تا عادیان سمودیان تباه و برباد ګرځولي وو د دې زمانې د وحي دشمنان یا الله نمونه عبرت عالم له وګرځوه.